السلام عليكم محترم دوستانو دا انكل يا كم سي مونتا تشاشا غالي دا ابراي لد صالوغا دا غليجن سرا نودل ريجن دردين سينس سا لاست مين فور مانت سلور ايسا ايسا مياشت برغا نرم رادي خوا او دا اوس درد نكي خو دا وای چې اوخ کی زیاتی کوئی راځي چیز او آتا ہے کاسمیټیک ایسا پرابلم دی مطلب کوئی ریشا پیشنٹ پخوا دا آتا اب بایوپسی کړی او یہ سلور تو میاشتې مہینہ پخوا ہو گیا ډاکټر ته خو اور دلی او ډاکټر اور ورته بس سرجیکل اب اکسیژن اډوایس کړی خو د الحمدللہ عمل ور باندې نه وکړی په ما وخت کې کچھ نه یم درد نہیں ہے نو ستې ته غټه شوې ده چې اوس په زیات پہلے کوئی اکسیژن آپریشن کې کیا یو ہے ورته او کرافت پہلے کې 4 مرتبہ ہوا وہ تو نو بایوپسی د تھا دې نه مقصد دا ده کله چې تاسو ډاکټر صاحبان یو پروسیجر اډوایس کین او هغه ستاسو په خیر وي وروسته دې هغه ډیر زیات ډامیج واقع کیږي او حتی هغه میټاسټازم کوي سی سی بیا دې علاج ور نه وي سیدا په انیشل سټیج کې ده او وروسته دا همداسې پسې غټیږي که چیرې علاج نه کوي السلام عليكم ورحمة الله